السلام علیکم ملګرو د نقشې ته په غور وګورئ. دا د چا نقشه ده؟ د پاکستان نقشه. او دا نقشه نن سبا په سوشل میډیا باندې پر دې باندې ډیر زیات بحث روان دی، ځکه چې په موجوده وخت کې یو څو ورځې مخکې محسن نقوي یو بیان کړی و. بیان به تاسو اورېدلی وي، ما په ویډیو هم پې جوړه کړې وه، تاسو به لیدلی وي فیسبوک باندې. په هغه بیان کې هغه وویل چې د موجوده کم نظام دی، د موجوده کم سیستم دی، د مکمل زمونږ چې کم دی کولیپس شوی دی، دا غورځېدلی دی او دا چې کم دی ناکام شوی دی. او زمونږ یوت زمونږ نه یو نوی نظام غواړي، داسې یو نظام چې هغې په وجه باندې ملک کې ترقي راشي. او زمونږ یوت زمونږ نه یو نوی نظام غواړي، یو داسې نظام چې د هغې په وجه باندې په ملک کې ترقي وشي او چې کم اختیارات دي په عوامي سطح باندې تقسیم شي او هر یو کس ته دا موقع میلو شي چې دا حکومت دفترو ته او حکومت ته په اسانه طریقې سره وچلېږي. نو هغه دا یو ماډل پیش کړلو او دا یو نقشه چې په دې باندې بحث روان دی په سوشل میډیا باندې ښه زیات. د نقشې ته ښه زیات وګورئ. بحث داسې روان دی که نه چې لکه تاریخ کې موږ مخکې لاړ شو پاکستان په ډیډلاین کې په 1955 کې په دې دوران کې پاکستان کې 1 یونټ سیسټم راغلی و. 1 یونټ سیسټم دا د فیډرل ګورنمنت خلاف دی، اپوزیټ دی د هغې. مطلب دا چې په ملک کې ټول اختیارات مرکز له لاړ شي، صوبایي اختیارات صوبایي خودمختاري ختم شي او یو مرکز وي. خو په هغه دوران کې چونکې بنګلادیش هم مطلب د یو ایست پاکستان و یو ویست پاکستان و، نو یو یونټ ویست پاکستان و یو یونټ ایست پاکستان و او اختیارات د مرکز سره. خو بیا هغه سیستم چې کوم دی فیل شو، بیا دوباره چې کوم دی فیډرل ګورنمنټ نافذ کړلو او هغه چې کوم صوبایي خودمختاري و هغه یې ورکړله. اوس دوی وایي چې دا سیستم هم فیل دی. دې په وجه دوی یو ماډل پیش کړی چې هغه ماډل دوی داسې ماډل پیش کړی چې نوي ایډمنسټریټیو یونټس ته جوړ شي، مطلب هره صوبه دې مزید تقسیم شي. او دوی وایي چې مطلب اوس امریکا یو سټیټ دی، امریکا یو ملک دی او په هغې کې 50 سټیټس دي، مطلب آلموسټ موږ ویلی شو چې 50 پروینسز. دا شانت انډیا کې 34 دي. په بل نور ملکونو مثال ورکا، نور غټ ملکونه یا واړه ملکونه چې په هغې کې غټې چې کوم دی وړې صوبې دي. او دوی وایي چې مطلب صرف بلوچستان که وګورئ نو په دنیا کې داسې 100 ملکونو نه زیات داسې شته چې صرف د بلوچستان نه هم هغوی چې کوم دي واړه دي، خو په هغې کې هم غټ صوبې جوړې شوي دي. نو دوی وایي چې نوی ایډمنسټریټیو یونټس دې جوړ شي، دا اوس بلوچستان دی. دا بلوچستان دی مطلب په 5 حصو کې تقسیم شي: ویسټرن بلوچستان، ساودرن بلوچستان، نورث ویسټرن بلوچستان، سنټرل بلوچستان، نورثرن بلوچستان. دغه شانتې دی په هره یوه صوبه کې وشي. خیبر پښتونخوا په 4 حصو کې دوی مطابق چې نورثرن کې پي، سنټرل کې پي، ساودرن کې پي او دا شانتې ایسټرن کې پي. نو دغه شانتې پنجاب کې 5 حصې دي، سند په 3 حصو کې، دغه شانتې ګلګت بلتستان او هغه ځان نه کیسه هغې نه اوس ووړه. نو دغه یو ماډل دوی پیش کړی دی. یاد وساتئ چې دا اصل کې اوس په دې ماډل باندې زه تاسو څه خبره کول غواړم. په دې کې زه دا خبره ته کول غواړم چې په موجوده حالاتو کې تاسو خیال کړی وي په انډیا کې د یوت مطلب چې کم جنزي دی هغوی یو پروټیسټ وشولو او دې پروټیسټ په دنیا کې یو هلچل جوړ کړی دی. مطلب دا چې کله په دنیا کې یو نوی شی راځي که نه د هغې د وجې چې کم دی په دنیا کې نورو خلکو له آیډیاز میلاویږي. نو اوس د پاکستان چې کم حکومت دی او د پاکستان چې کوم ایډمنسټریشن دی هغه اوس په دې یره کې دی چې انډیا زموږ په خوا کې دی او دغه شان کار که چېرته دلته جنزي وکړي نو د دوی کنټرول کېدل به ډېر ګران شي. نو دې په وجه دوی ویل چې صرف په لیپټاپونو باندې او په دې شیزونو باندې دوی کنټرول کېدل د اسان کار نه دی. لہذا اوس دوی غواړي چې دا تقسیم شي او په داسې طریقې تقسیم کړو چې مطلب هر یو ځای په خپل کنټرول کې راواخلو. اوس د دې سیستم فایدې هم شته، د دې سیستم نقصانات هم شته. نقصان یې موږ ته دا دی چې موږ الریډي داسې یو که نه چې زموږ شناخت ختم شوی دی، خو بیا هم څه نه څه شناخت زموږ پاتې دی. مطلب زه د خیبر پښتونخوا خبره کوم. اوس خیبر پښتونخوا تاسو ته پته ده د ځان له اوس که یو کس ماته ووایي چې مړه دا خو پنجاب هم بلوچستان باندې هم اپلای کېږي، سند باندې هم اپلای کېږي، نو ته اوس په دې کې څه خبره کوې؟ نه، زه کومه نفرت خبره پکې نه کوم. خیبر پښتونخوا د دې فطري جغرافیه د پښتنو دا شناخت دی. دا که په مزید حصو کې تقسیمي دي د موږ شناخت مزید ختمېږي. نو اوس دا ځای ته دې نقصان وایي. باقي دې سیستم فایدې هم شته، خو په دې سیستم په ذریعه باندې دوی دا کول غواړي چې په هره ذریعه چې عوام په صحیح کنټرول کې راواخلو. ځکه چې نن سبا جنزي هغه حد ته رسېدلی دی چې نن سبا مکمل هر یو کس د حقیقت نه خبر شوی دی چې په موږ باندې مشرانو کومې پالیسي دا څنګه ناکامې شولې او دا موږ سره څه کوي. نو هر یو کس نن سبا انفارمیشن ته او معلوماتو هر چیز ته اکسس شوی دی د سوشل میډیا په ذریعه باندې. نو دې په ذریعه باندې دوی اوس هر هغه طریقه اپنوي چې هغې په وجه باندې د یوت کنټرول کړي، د عوام کنټرول کړي او د هغې لپاره دوی په ذهن کې ټول نه ښه طریقه دا ده. نو په دې باندې اوس بحث روان دی. خو یاد وساتئ دا هسې نشي کېدی. دا به د پاکستان چې کوم فیډریشن دی، فیډریشن پیژنئ، زه اوس په اخر کې ته لږ غوندې بحث پې کوم.
د پاکستان چې کوم فدرل گورنمنت دی دا د آرټیکل 1 مطابق مطلب د آرټیکل 1 مطابق پاکستان یو وفاقي جمهوریت ملک دی. اوس دا چې کله دا نظام نافذ کوي نو په آئین کې به یو غټ چینج راولي، ترمیم به کوي. مطلب چې ترمیم کوي نو هغې دپاره خامخا په پارلیمنت کې به داسې کسان هم ناست وي چې هغه به د دې خلاف وي. لهذا د دې نافذ کېدل دومره آسان نه دي، خو په دې باندې ډیبیټ روان دی، خبره پرې روانه ده. اوس یو وي ګوره موږ چې کله د حکومت هغه وایو که نه نو یو وي موږ سره 1 یونټ سیسټم. 1 یونټ مې درته وویلو. فیډریشن او کنفیډریشن. فیډریشن هغه حکومت ته فیډرل ګورنمنټ ته وایي چې په هغې کې ملک په صوبو کې تقسیم شي، سترانګ مرکز یې وي، مرکز خودمختاره دفاع، همدغه شانتې نور داسې اهم خارجه پالیسي، نور داسې اهم وزارتونه دا ټول د وفاق سره د سنټر سره څه ناسې صوبایي خودمختاري ورکړي، خو بیا هم مضبوط چې کوم د سنټر وي اختیارات د سنټر سره وي. کنفیډریشن بیا چې شي، کنفیډریشن هغه وي چې ډېر خودمختار ریاستونه دا یو ځای شي، دا ټول ځان نه خودمختار وي، ریاست وي، سټیټ وي، خو د خپل دفاع دپاره چې کوم دی هغه یو داسې یو یونین جوړ کړي چې مطلب هغې په وجه باندې چې کوم دی خپله دفاع کوي. مطلب د هغوی یو د دې دپاره د دې یونین دپاره هغوی یو دارالحکومت هم وي، یو سنټر هم وي. لکه لنډ مثال به یې درکړم یو کې، په یو کې 4 ملکونه دي، انګلینډ دی، ویلز دی، همدغه شانتې سکاټلینډ دی. نو دا 4 ملکونه دي په یو کې. د دوی بیا چې کوم دارالحکومت یا لندن دی. مطلب د دفاع لپاره د بهرني هغه لپاره دوی یو کنفیډریشن جوړ کړی، دغه شانتې یو ای یو هم دی. نو فیډریشن او کنفیډریشن کې دا فرق دی. اوس چې کوم سیستم جوړیږي یاد وساتئ دا چې کوم مزید پروینسز جوړوي دا هم اصل کې فیډریشن دی که نه، دا هم اصل کې فیډریشن دی، خو په فیډریشن کې به صرف دا وشي چې صوبې به نورې هم تقسیم شي. او د دې لپاره به دوی څه کول غواړي؟ په آرټیکل 1 دی 1 او 239 کې د 239 مطابق چې کومه د آئین طریقه کار دی، آئین ترمیم به څنګه راځي. اوس به ترمیم څنګه کېږي؟ دا 239 وایي. ترمیم به په څه کې کېږي؟ په 1 کې. نو هغه به کېږي. اوس تاسو راته ووایئ، ما خو څه ناڅه بحث درته پرې وکړو، تاسو راته ووایئ چې که چېرته دا ماډل نافذ شو په ملک کې، آیا دا یو ښه حل دی یا نه؟ دا موږ نور هم تقسیموي، زموږ شناخت نور هم ختموي، موږ مزید د مشران دا چې کوم پالیسي جوړوي او د کوم پالیسي لاندې اوس موږ راغلي یو د هغې لاندې موږ نور هم راولي. ستاسو څه خیال دی؟ ضرور خپله رایه پرې راکوئ. ما ویل چې دې نه زه صرف دا خلک خبر کړم چې دغه شان سیستم روان دی، باقي تاسو خپله رایه ضرور پرې راکوئ. انشاءالله په بل لیکچر کې به سره ملاویږو. د اوس لپاره اجازت غواړم. الله حافظ.